دا ورو سوال کړی دی چې د تیمم طریقه څه ده چې کله اوبه نه وي. الجواب د تیمم مسایل تفصیلا زما درسونو ته به رجوع کوي، کتاب الطهاره بلوغ المرام کې، کتاب الطهاره مشکات کې، او دغه شان د صحیح بخاری په دوره کې چې کوم د طهارت مسایل دي پای کې به وګورئ. مفصل بنګه طریقه ذکر کړی ده. مختصر جواب دلی دائره چه حدیث کی دیسی رازی پسی بخاری سے مسلم کی دا حدیث دے چه اکس دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ پسی راگے و تیوی وی ویزد جنابت پا حالات کی مبر اثر نشتی. نو عمار بیا عمر بن خطاب تا دا خبر رایا دکڑا وی تا تا ندی یاد چه منگ پیو سفر کیو عمر تا وی نو تاوی منزو نکو تمنزونكو اما انا ولمنزونكو زكي تشد عمر بن الخطاب رضي الله عنه دغه وخت بردا رايوا چې تيمم اغه انسان د پاره دی چې په د باندې چردم لازم شوی غسل نه. نو عمر وته دا خبر را دی چې ما سي چلو کو فتمعت زب خور کی ورغړیدم داګه د اجتهاد کړی دی خپل چې څنګه چردم دپاره سړی ورغو لاسونو باندې او مخ باندې لاس راکاږي نو په دې غسل کې خو ټول بدن به خلک وباړي نو بس دا ټولې خاورې به په خپل بدن لګې نه هغه په دې خاورو کې ورغړی چې بیا راغی پیغمبر ته. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی کانې یکفی که هذا ستا دپاره خو دا طریقه پوره وه. فضرب النبی صلی الله علیه وسلم بکفیه الارض. نو پیغمبر صلی الله علیه و سلم د خپل ورغوی دا طریقه د پیغمبر صلی الله علیه و سلم نه ګوره. صحیح بخاری صحیح مسلم کې حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه و سلم د دواړه ورغوی د خاورو لروا چول ونفخ فیهما او بیا بگی پوکی او چوفی او دا پوکی به الی کې چې کله ستا په لاسونو پورې خاوره ډېره نښتي ځکه بعضې روایتونو کې ورسره دا نه راځي. نو دا به داسې جمع کېږي که خاوره ډېره وه نو پوکی پکې وکړه چې دا خاور کمش او که برابری به صحیح. ثم مسح بهما وجهه او بیا په خپل مخ راښکودو وکفیه بیا په دې ورغو باندې د لاسونو د شاګانې دا په دې راښکودلی شي بس. اوس دا حدیث په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا کوم چې موږ تاسو ته ذکر کو او دا طریقه ده مختصر مختصر طریقه واضحه طریقه اسانه طریقه. اول دا یاد کی چی یو ضربه ده لاسونه به یو پیر را چیز مکیره دو ضربه خبر کمزوری ده چی مخ ده پاره به یو پیر لاسونه را چیز به لاسونه ده پاره اگه کمزوری طریقه ده راجیه ده لاس را چیز به یو مخ دیس را کاری بس سخه پاسانه به را کاری یعنی چی تری گیه بازوی ویده گیره که با دن گوتی اوه و دسترگو پا دی گوتونو که با گوتی اوه و پوزی که با گوتی دا وسلای دا خورو ندکو او دا خو رخصت نشو تیمون رخصت ته تیمون سده رخصت ته اسانتیا ده دا او تا خبر خگرا نکره. او بیا بوی دویم زربه دیسو با دویم پر بلاس راو دی احدیث که دویم تذکره نیشتی بس بیا بزیسی دا ورگوی دلسونو به اشاره که تیمون ختم شو. او دا طریقه کمزوری دا چې په دویم پر بلا سره واچي او بیا به د لاسونو باندې داسې راکړي او بیا به داسې د سنګلو پورې دا سنګلې به ورسره هم ټولې دا کړي. دا طریقه کمزوری ده. دا صحیح بخاري صحیح مسلم راوتي اسانه طریقه ده. څوک اوس ځان ته ګرانی هغه جدا خبره ده خو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه صحیح طریقه او راجح هم ده د محققین علما هم دې له ترجیح ورکړې ده چی یو پیر بلا سراج خاورولا که خاوری دی پلاس پوری خطوی پوکی و پوکی او که نوی بس سیده بی بی پا مخ راکا گی خب آسانه دانی چی گیره کی گوتی ہوئی و پوزه کی گوتی ہوئی و دسترگو با گوتونو کی دا بگی نیشتی او بی بی لسونو پا دی شاگانو راکا گی بس ختم تیموشو. اگر باز کسان تی چوی چی مسح اوس مسح رقصت تی کنه دی رخصت دی پا جورابو بانی پا موضوع باندی نوشی سڑه ون خیلی دالی گیه دا جورابو طول علم دکی
ودي نه خدا نه وجدا جوره به وشته و خپي انزله طريقه ده ده چې ته ده ګوتي دي د خپو د ګوتو په سرونو کې خو دي سره کاغه کعبین پوری دي سره کاغه بس ته کې شنه دي سره کاغه اسان دي ده دي ما جعل عليكم في الدين من حرج الله بدين کې بونګه نشرتي نه جوړي نو بس خلق دخبل كم علمي دلاشر خبر قراني والله أعلم.